امن بوي او بیا به هر یو کس سندره وای دا به یو خوب چې زما اول سندره وای هغه طالب چې مدرسه کې سبقونه ویل چې منه وکړلې ونه شو وس سندره وای او زما قمقله د پښتون په حال خبره نه ده خالونه کېګ د پتندې او بس سندره وای د کار شروا صاحب نړۍ مننه کو چې پروګرام کې دعوت را کو ملګری نور پاتې دي نو راځم اوس شروعونه ده چې اتلان له پښتنو نه را بهر کې عجز صاحب چرته ناست اتلان له پښتنو نه را بهر کې دا لالونه له ایرو نه را بهر کې او ماشومان مو مکتبونو کې داخل کړئ ماشومان مو له تیرو نه را بهر کې ماشومان مو مکتبونو کې داخل کړئ ماشومان مو له تیرو نه را بهر کې او شاعرانو د وطن حالات انزور کړئ خپل خیالونه له بنګړو نه را بهر کې شاعرانو د وطن حالات انزور کړئ خپل خیالونه له بنګړو نه را بهر کې او چې منکر د بچا خان له نظریې وي کمنې میزان هغو نه را بهر کې چې منکر د بچا خان له نظریې وي کمنې میزان هغو نه را بهر کې او وکدارانو د ولس تپوس پکار دی لک سرونه له پردو نه را بهر کې وکدارانو د ولس تپوس پکار دی لک سرونه له پردو نه را بهر کې غزل به درته ووایم یسره چې اغیار یې خوري څومره خواږه ټکي دي عجز صاحب اغیار یې خوري څومره خواږه ټکي دي پښتون ستا د نوم پنځه ټکي دي او جم نه شروع شي نون په ګاب ختم شي د جنګ دا درې څومره سپېره ټکي دي مننه جم نه شروع شي نون په ګاب ختم شي د جنګ دا درې څومره سپېره ټکي دي الف جدا دی میم او نون وتړه جوړ کړه ترې هر څه شي خو ښه ټکي دي الف جدا دی میم او نون وتړه جوړ کړه ترې هر څه شي خو ښه ټکي دي وطن او قام سنم قلم او مورو په دې نامو کې مې د زړه ټکي دي او نړۍ به ټوله کړې راپورته ګوره د کلمې دومره درانه ټکي دي او فضل کوچه دی په دې څه پوهېږي دستا په مخ دا تور د څه ټکي دي ډېره زیاته وایي د څه در صاحب په اجازه باندې نه جی بس یو دوه شعر وایم او یو غزل وایم جی چې څه به وي زما او څه به ستا قیسې څه به وي زما او څه به ستا قیسې دلته بلا خلک دي بلا قیسې هر څوک دروغ وایي او دروغ خوښۍ نه اوري نه ازه که څوک رښتیا قیسې او دغه غزل چې یار د بڼو نه سلاسل اخلي یار د بڼو نه سلاسل اخلي د لیونو نه سلاسل اخلي د محبت په چل خو زړه پوهېږي ته د مزغو نه سلاسل اخلي مننه جی د محبت په چل خو زړه پوهېږي ته د مزغو نه سلاسل اخلي او تا چې د چا په سر پرېښو دی یما اوس تاغو نه سلاسل اخلي تا چې د چا په سر پرېښو دی یما اوس تاغو نه سلاسل اخلي او منصور صاحب دوی خو به ځان وژني د بل لپاره دوی خو به ځان وژني د بل لپاره د پښتنو نه سلاسل اخلي دوی خو بس مننه دوی خو به ځان وژني د بل لپاره د پښتنو نه سلاسل اخلي بس خو چې مړ لیکړم نو کینه قلار بس خو چې مړ لیکړم نو کینه قلار اوس ته جرګو نه سلاسل اخلي بس خو چې مړ لیکړم نو کینه قلار اوس ته جرګو نه سلاسل اخلي او زما په ځان باندې زړه نه خوږیږي ناز صاحب زما په ځان باندې زړه نه خوږیږي ته د پردو نه سلاسل اخلي زما په ځان باندې زړه نه خوږیږي ته د پردو نه سلاسل اخلي زه چې ویده شو څنګ په څنګ نیازکه د شوګیرو نه سلاسل اخلي ډېره ډېره مننه ډېره